مونږه میس ورډ سٹارټ کړی وو. میس ورډ کې مونږه انزر ټیپ ته رسیدلی وو. په انزر ټیپ کې ټیبل کې څه نه څه کنټینټ کتلی وو، څه نه څه پراپرټیز هم کتلی وو. کله چې مونږ یو ټیبل جنریټ کړو، یخ سره یو دوه اکسترا یو دوه ټیپز چې په خپل باندې اټومیټیک راشي، نو نن به هغه ټیپ فردر وکسو چې مطلب وخت کې کوم کوم قسم پراپرټیز رادرومي. کوره زه انزر لراغلم، په انزر کې ماوس په ولا زه دوزانه چینج کوم. ماوس مودا بند کړی او ځکه دا چې بند نه کې هایبرنیټ شي، نو دا بیا دلته لاندې په سایډ کې پټ پروت دی. فار اگزامپل دلته زه راغلم، انزرټ ل راغلم، انزرټ ل راغلم. په انزرټ کې مونږ سره د ټیبل والا آپشن دی. فار اگزامپل ټیبل ل زه راغلم، کوره دلته که مونږ وګسو دلته د دوه اکسترا ټیپ ښکوري. دا ما څه اکسترا سافټویر انسټال کړي، یخ په وجه باندې دا به کې ښکوري. تاسو والا کې بده نه وي، تاسو والا کې به وي پورې وي. اوس په دغه کې مثال په تور باندې زه ګوره، لیټس چې دا ما شی وکړلو، یو ټیبل مې کریئټ کړلو چې دا کوم بلټین فیچرز دي. دا ما سره که خیال وکړي په دغه کې بلینکینګ کې، نو په دغه بلینکینګ باندې دلته ما سره شی راغلل، د دوه د ډیزاین والا او د لی آؤټ والا فیچر راغلو. اوس په دغه ډیزاین او په دغه لی آؤټ چې کوم فار اگزامپل په دغه کې مختلف قسم ریبنز دي، په هر ریبن کې مونږ سره مختلف قسم پراپرټیز دي. اوس فار اگزامپل چې دا کوم ټیبل دی، په دغه کې که ته وغواړې چې ته لاندې بل فار اگزامپل یو رو ایډ کې، ای دغه رو ایډ کې دوه پوره دلته زه راغلم، او زه چې دغه کې همداسې همدمره د کالم به کې خو ما سره د رو ایډ شي. دلته مونږ سره د ډبل سایډډ ایرو بټن په دغه کیبورډ باندې وي. فار اگزامپل دا مو وولو، ما سره څه وشولو. اوس که زه چې بیا ایډ شي، نو دبل لاست دغه خانې له برادرومي دلته م کلیک که دغه نه راسي، دلته فار اگزامپل کلیک وکړلو، نو دا په دغه نیکس نیکس باندې دغه سر له ګوره په خپله راسي. ون ټو تری، تاسو به وینو چې د بلینکینګ کی فور فایو سکس سیون، او دلته مې کلیک کړو نیکسټ اټومیټیک لاندې راغلو. نو دغه لپاره اسانه طریقه چې شی چې ته دلته راشي، دوزه کې کلیک وکړو انټر. کله چې تاسو سره نوې ډیټا په کور وي، نو دوزه کې کلیک کړو، دا به اټومیټیک انټر کیږي تاسو سره. اوس فار اگزامپل دغه لمه چې شی وکړو، دغه لزه اسې یو جنرالایز هغه ور کام. فار اگزامپل دا سیریل نمبر شولو، دا نیم شولو، دا فادر نیم شولو. دلته فار اگزامپل مو سره میتس، دلته فزیکس، لیټس چې دته مارکس انټر کې ده یو سټوډنټ لیست دی. اېدغه نه علاوه فار اگزامپل دا کیمستري شولو، کیمستري نه علاوه فار اگزامپل دا اردو شولو، دا اسلامیا شوما، دا څو سبجیکټ انټر کړل. زه غواړم چې زه دغه انټری وکم. اوس دلته مو سره دلته د ډیزاین سلیکټ دی، او په ډیزاین کې دلته مو سره فار اگزامپل کا وکسي زه چې کلم دا ټیبل سلیکټ کم، نو دلته فار اگزامپل مو سره چې دا کوم هډر رو زه ګورم کفو. دلته اصل کې مو سره چې کوم دا اوس دا ټیبل کوم فارمیټ ته په دوزه کې دا ټیبل سټایل د مو سره دوا قسم دی. یو مو سره دغه کې مختلف قسم فارمیټینګ دی، یو پلین ټیبل دی. دا پلین ټیبل په ځو باندې ځکه دلته گریډینګ او سلیکټ کوم فار اگزامپل مو شي سلیکټ کړلو، په دغه کې چې کوم قسم هم د فارمیټینګ کې مو سره شوی. فار اگزامپل دا مو سلیکټ کړلو، په دغه باندې مو کلیک وکړو، نو دا مو سره چې شولو دا اپلای شولو په دغه ټیبل باندې. زه به چې وکم یا به دا نیم کم کم داسې مو کړلو چې مو سره لګ برابر راشي. اوس که خیال وکړي په دغه کې د کوم قسم دا چشي په بیس باندې دا انفارمیشن راغلل، دا ټیک تو دوا قسمه. دلته زه ګوره که هډر زه چې کم ان چیک کم، ګوره چې چشي کېږي هډر مو سره ډیفرنٹ دی کنه د نور ټیبل نه. دا مو ان چیک کړلو، چې ان چیک پکړلو نو مو سره چشي شولو، هډر دې ختم شولو. مطلب دا چې اوس دا مو سره اوس دغه کې کاو کسي یو مو سره شین داسې تت کلر کې دی، بلو داسې مونږ سره تت بلو، او بلې مونږ سره سپین دی. دغته مونږ سی دغته مونږ یو بینډډ رو، بینډډ رو دا چې مو سره اوډ نمبر کې، مطلب یو یو قسم وي بل بل قسم وي. دا بینډډ رو اوس می فار اگزامپل دا مې بیرته چیک کړلو، اوس څه شی وشو دا مو سره سټارټ دغه ځنه واستل شو. فار اگزامپل دای کوم ځنه را درومی کې پکې نه وي، ته اوس غواړې چې دای تاسو سره پکې راشي، په دغه باندې مې کلیک وکړل شی وشولو، مو سره نارمل دغه شولو. دا فایده یې څه ده؟ کلم چې مثال په تور باندې دا ما بینډډ کړلو، لیټس چې دلته مو سره چې شی ون دی، دلته فار اگزامپل مو سره چې شی یو ریکارډ دی واجد، فار اگزامپل دلته ساجد، دلته لیټس چې ما مارک انټر کړل، سو مې انټر کړلو. فار اگزامپل دلته مننن مې انټر کړلو، داسې مختلف قسم مارکس ما انټر کړل. اوس چې کلم ته دغه سلیکشن کې فار اگزامپل زه چې کوم دغه سلیکشن کوم، یا زه ګورم په دغه ریکارډ کې، نو اوس چې کلم یې مو سره دا کې ملټیپل ریکارډ دی. فار اگزامپل دا مو یو ځنه کاپی کړلو، دا مو چې کړلو، دلته مم پیسټ کړلو، دلته مم پیسټ کړلو،
دلتا مم فور اگزامپل پیس کړلو مختلف قسم ریکارڈ دی دا اوس مختلف قسم نامی پک ایکس وای زیڈ چې چا شیم پک ورکه کلم چې ته یو ریکارڈ سلیکشن کی نو د ریکارڈ سلیکشن د پوره مو سره او دا ګره مو چې کړو د ریکارڈ مسلې کړلو د ریکارڈ سلیکشن د پوره مو سره مونږ ته په اسانتیا سره پته لګي چې کلم ته په دغه کې راځي او ته چې ګوري مثال په تور باندې د واجد په کیمستری کې څومره دی نو په نسبت ته چې واجد مو سره دوزه کې چې کلم دا ملټیپل کلر وي کړه دا مو ختم کړلو په دغه کې مو سلیکشن ختم کړو واجد په کیمستری کې نو دوزه کې به ته نه پیږي چې واجد په کوم یو کې دی دا هو ټیک تو چې لګ ریکارډي په لګ کې خو مثلا نه کله چې مو سره نمبر اف ریکارډز یوتیږي نو په اخ کې بیا ټربل شوټ کال چې د یو سپیسیفیک کاس دلته تو انټری کړي دا مو ټیک کړي که غلط م کړي دا نو ا قتل چې کله ډیفرنٹ کلر وینو هغه آی چې کوم ویه فوکسینګ آسان باندې کړای شي کله په نسبت ته شي د سنگل کلر نو دغه فوکسینګ نه پردا به سلیکټ کړي دلته مکلیک وکړلو فور ایگزامپل دلته بزټ شی وکم دغه لا بزویر کم بینډډ رو اوس که مثال په تور باندې دلته زت شی کم لیټ چې دا مو پیسونه رټول کړي دلته مې انټر وکړلو انټر باندې نه پدغه چې شی باندې پدغه ټیپ بدغه تم ټیپ بٹن یایو ټیپ بٹن مو ولو نو مو سره اتوماتیک د شی سپین شولو اوس لیټ چې دلته کومي ویلیو وي ا مو سره چې شی ا مو سره د وټولو سم دی نک مونږ سره کته کلکولیشن کی مثال په تور باندې یونیورسيټي پیسې جمع کړي په لیست باندې دکان کې د پیسې جمع کړي په لیست باندې و دا سره تر ډیفرنشیټ کې چې دا مو سره پوس ویل یو دی و لون دی چې کومې ده د سم ده ی دغه لپاره به ته شی وکي فور ایگزامپل ما په دغه باندې کلیک کړو په دغه باندې نو دلته کتای شي چې کوم لاست رو دا مو سره ډیفرنس ولا بچ شي باندې دغه له ډبل لاین ویر کړل اتوماتیکی مونږ سره لاست کلم مونږ سمیشن کو په لاست رو کې کو کنه اوس د بره سمیشن فور ایگزامپل دوزه کې مو شیو کړلو ای سمیشن ز په دوزه کې کړل غوړم زل اوټ لراغلم په لی اوټ کې مدل ته فارموله مونږ کلیک وکړلو فور ایگزامپل ایبو ویل یو چې کومې دا سم کا کلیک م په وکړلو اوکې مکړلو دلته سره سم کړلې ګوره نه صرف دغه لاین مونږ دی بلکې دا یې اسې خیال وکي بولډ کړي ایم دا مونږ سره دغه په نسبت مونږ دا ویزیبل دا فور ایگزامپل دلته م کلیک وکړلو په دغه م کلیک وکړلو دا مسره قلم چې ته داسې سمیشن کې او ته چې دغه په منځ کې ګوره مو سره سنگل لاین باندې د سپریشن شوی دلته په ډبل لاین باندې نو یو لپاره مونږ کوم یو آپشن استعمالو دلته م کلیک وکړلو ډیزاین لراغلم په ډیزاین کې مو سره چې شی دا ټوټل رو خو اوس که وکسي فور ایگزامپل دا مو سره چې شی دا مو سره کالم دی او چې کوم په دغه سایډ کې دا مو سره رو دی اوس په دغه کالم کې مو سره فور ایگزامپل دا مو چې رو ډی سلیکټ مکړلو دا ګوره مو چې سلیکټ کړلو که خیال وکي دلته څه دی مو سره دا بول دی دا تاسو ورته وکړو لکه نظر په مو چې کړلو دا مو سره چې شولو کلم چې ته کوم اوس مو چې ور کړې فرست مې ور کړې نو فرست مو سره چې کړلو لاست زه غواړم چې څه وکي چې لاست مو سره انداسي شي چې لاست مکړلو نو لاست تاسو کتای شو کلم چې فاست او لاست ته غواړي چې ته څه کې آی تاسو سره لګ ویزیبل شي نو ویزیبل لپاره مونږ چې کو دا چیک پکې ولګو نو په دغه باندې مونږ سره وشي اوس بینډډ کالم مو چې کړه بینډډ رو م کړه فور ایگزامپل دا مو چې کړلو دا مته ختم کړلو که زه بینډډ رو وکم کالم وکم نو په دغه باندې به مو سره کوم فارمیټینګ دی دا به مو سره په داسې سټایل کې دا به کالم وایز اپلای شي نو دا مختلف قسم سټایلز دي او دا سټایل ګوره که مونږ فور ایگزامپل دلته چې وکړو پلین لرو شو به ګورو چې شي کې په پلین کې بدا که تو دلته پلین سلیکټ کړی او دا هر د سلیکټ کې نورمالي اکثر سټوډنټان مولا کالج کې راشي چیرې یو ویډیو ټوټوریل کتلی او دا شیم کې کتلی په دغه باندې چې دلته اپلای کې پراپرټي اپلای کېږي او دلته مولا کې نه اپلای کېږي دا واجه دا چې دا په پلین ټیبل باندې دا پراپرټي نه اپلای کېږي دغه لپاره به ته شی کې ته به په دغه ځای کې یو ټیبل سلیکټ کې او دا په مختلف ټیبل کې مختلف قسم افیکټ ورکوي فار ایگزامپل دغه کې یو قسم افیکټ دی په دغه کې بل قسم افیکټ دی که دلته زه راشم فار ایگزامپل ما یو کلر دا اوس سلیکټ کړلو دا اوس بل قسم مطلب دا که خیال وکړي دا یې مو سره لان ډیسایډنګ کلر کړلو ګوره فار ایگزامپل دا مو لاست کلر کړی دی که نه دا مې چې ختم کړو مو سره نارمل شولو که دا فرست پیله کوم دی دا مې ختم کړلو دا به مو سره چې شي دا به نارمل شي فار ایگزامپل دا ټوټل رو مې ختم کړو دا مو سره نارمل شولو هیډر مې ختم کړو مو سره چې شولو نارمل شولو اوس چې کوم قسم په کوم دا مطلب دا تاسو سره دا ډیفرنشیشن په کلر باندې شو کوي په اخ کې په چشي باندې په فونټ شو کالو دغه کې په کلر مطلب دا چې دا چې کومې پراپرټي دي په دغه مختلف قسم د سټایل چې کوم د ګریډ ټیبلز دي په دغه کې د مختلف ټیبل اتوماتیک یو سره په خپل باندې دا پراپرټي اپلای کیږي په بازي کې په یو قسم فیچر باندې په بازي کې په بل قسم فیچر باندې وي نو دا به یو ضروری شی و دغه نه علاوه فور ایگزامپل زه بیرته چې مو وکړلو مو دا کړلو دا مختلف قسم پراپرټي په اپلای دي کړه ته ختم کیم فائدہ نه کی اوس که ته غواړې نارملی مونږ چې کلم ټیبل کریئیټ کو دا سی په خپل باندې
بغیر د دغه ټیبل د پراپرټی پلی کې دونه که تو غواړي چې په دغه کې هوریزنټلی ورټیکلی یا مطلب کوم قسم رو یا کالم تو غواړي چې از هایلایټ کما هایلایټ ته مونږ سي یو اخته مونږ شیډینګ یو خلک یې څنګه کې نان پروفیشنل چې وي فور ایگزامپل زه دلته راغلم دلته مو سره ګوره دغه لږه مو کرسر راوړو دا مو سره څه شی دی ټیکس هایلایټینګ نو په دغه باندې مو فور ایگزامپل کلیک وکړلو اکثر داسې به تاسو وینو چې دغسې خلکو به کړي دا مسلې کړلو دا چی وکړلو دا خو خالي ټیکس په کار دی چې د مکمل غونډ چې د کومه خوانا چې داغ شوی وی مطلب دا چې دا بل کوم ورسره دی دا څه کی دا به د ټیکس کلر چینج کی د فونټ کلر به چینج کی یو فور ایگزامپل د دغ بیکګراوند یو کلر دی فور ایگزامپل دا مو شی کړلو دا مو وایټ کړلو دا مو سلیکټ کړی نه دا به زه سلیکټ کوم ای سلیکشن نه بعد فور ایگزامپل په دغه مې اپلای وکړه وایټ شولو یا مثال په تور باندې دغه کیسه مختلف چې کوم کیسه کلر هم په اپلای کام سور مکړلو سور شولو مطلب دا چې په د اوس م بهر کلیک وکړلو چا مو چې شی وخت واخ په دوزه کې نه کیږي خلک دوزه کې ګوري یی چې دوزه له خزر رنگ ور کم د هایلایټ کم خو نه هایلایټ کیږي په دغه باندې خو صرف فونټ هایلایټ شو نو کله چې ته ټیبل هایلایټ کې نو دا ټیبل فیچر به په اپلای کې دا خو ته د فونټ فیچر په اپلای کې ای ټیبل فیچر چې دا بز سلیکټ کم بیرتا دل ته بز شی کم دا نه بز د هایلایټینګ کلر ختم کم ختم مته کړلو دل ته بز دا سلیکټ کم دا بز بیرته شی کم دا بز بلیک کم سلیکټ من کړلو دا بز سلیکټ کم دا ټول دل ته بز روشم دا مت شی کړلو بلاک بلیک مکړلو دا سلیکټ شول اوس فور ایگزامپل زه غواړم چې مون سره مثال په تور باندې چې دا کوم پیلا هډر دی دل ته مکلیک وکړلو اوس دغه مونږ سی دغه مونږ هډر یو زه غواړم چې په ټیبل کې هډر فونټ نه دا چې کوم لیکل شوی دا نه ای دغه لیکلو بیک گراوند نه مکمل دا هډر مون سره شی شی یو سپیسیفیک کلر واخلی نو دا ټو ټیبل دی چې ټیبل دی مطلب دغه باندې په پراپرټی دا په ټیبل کې پلی کیږي ټیبل پراپرټی یا په ډیزاین کې یا په لی آؤٹ کې زه ډیزاین کې اول ګورم ځکه چې پیلا دا ټیبل دی دلته یو آپشن ورکړی دا شیډنګ والا دغه نه سمه ده مطلب دا چې دا په ټیبل باندې چې ګوره لیکلی دی شیډنګ چینج دی کلر بیهایند چې کومې مو سره سلیکټډ ټیکس دی دا خلاف چې کومه بیک گراوند کلر دی هغه مکمل هغه ټیبل سیل کلر چینج کوي پیراګراف یا دا ټیبل سیل دا موږ سره دا ټیبل سیل دی فور ایگزامپل دلته مو شی وکړلو مو دلته دا مکمل سلیکټ کړلو سلیکټ مکړلو زه غواړم چې دغه کلر داسې چینج کم کوم قسم کلر هم چو غواړم دلته مو سره مختلف قسم کلر دی فور ایگزامپل مو شی وکړلو دا مو ولا ور کړلو بهر مت کلیک وکړلو نو مو سره شی شو بیک گراوند کلر چینج شولو چې چینج شولو اوس مثال په تور باندې چې کوم دا مو سلیکټ کړلو فور ایگزامپل دلته راغلم اوس که خیال وکړي دغه نه مونږ سره دا چې کومه اوټلاین لګېدلې دي په دغه اوټلاین باندې زه مختلف قسم پراپرټی پلی کولی شم نارملي دغه اوټلاین ته مونږ بارډر یو اوس که وکړسې فار ایگزامپل په دغه باندې زه کوم قسم پراپرټی پلی کولی شم هغه پراپرټی دپاره فار ایگزامپل دلته اوس چې کومې پلی شوي دا څرنګه سنګل لاین دی زه به دلته څه وکړم په دغه باندې مو کلیک وکړلو فار ایگزامپل زه په دغه کې دا پیپلزین چې مو سره دا پکې راشي اوس دلته چې کوم دی زه به دغه لڅ شی وکړم لږ به ولا سایز کم کم فار ایگزامپل مو ولا سایز دم راکړو پراپرټیز دای مو سره سایز او کلر دی څنګه شي فار ایگزامپل کلر دی مو سره ریډ شي اوس په دغه باندې بچی کیږي مو سره اوس فار ایگزامپل زه به سلیکشن شي وکم دغه سلیکشن به زه وکم دغه سلیکشن مو وکړلو مطلب دا په دغه ټیبل کې اوس زه ټیبل کې شي کم زه فار ایگزامپل چې دا کوم دغه نه اوټلاین د بهرنۍ کوم تیر دی زه غواړم چې زه اپلای کوم دا پراپرټی په دغه باندې کلیک مپ وکړلو تاسو وکړه مو سره چې وشولو چې کومه پراپرټی ولا مو ډیفاین کړه دا په دغه کې راغله فار ایگزامپل زه بیا چې کوم دا ټیبل سلیکټ کوم دا ټیبل مې سلیکټ کړو دلته زه راغلم په دغه کې مو سره فار ایگزامپل چې دا انټرنل کوم دی دا انټرنل دم داسي شي کلیک مپ وکړلو نو مو سره چې وشولو په دغه باندې دا اپلای شو تاسو یقین وکړو چې د کمپیوټر لیټریټ لږ وخت مخکې ما د خپله پاته نه وغو چې څومره په یو شي کې ګوتې وي ځکه چې مونږ په کورس کې داسې کنټینټ نشته ام فیله پرې به تاسو ته چېرته دا شی ونخل شي د کمپیوټر لیټریټ په دغه باندې میاشتې رهي چې داسې ملټیپل ټایپ تاسو والا د ټیبل کې مطلب د بارډر ویرکو یا مختلف قسم کلر بارډر والا ویرکو دا پکې څرنګه کې حالانکه چې قلم یو شی ایکسپلور کې دغه کې اوس داسې سخت شي خو ماته نه ښکاري سمپل خبره خو صرف آیډینټیفای کال دي چې کوم شی په کوم ځای کې دی راخله او پې پلی کوي اوس نارملي که ته غواړې چېرې دا څه شی په ما اپلای کړو نه ای دغه کلر دی مو سره چینج شي دغه ځکه مدا سلیکټ کړلو دلته به زه راشم فار ایگزامپل مو سره دا په دغه کلر کې شي دا چینج شولو زه به چې وکم اول به په دغه باندې اپلای وکم دلته م کلیک وکړلو مو سره چې وشولو په ټول ټیبل باندې اپلای شولو اتوماتیک ځکه چې مو سره هلته مکمل ټیبل سلیکټو که زه غواړم چې دغه کوم فار ایگزامپل دا نه نه دا نه نه یو قسم روشي او دا بهر د بل قسم روشي نو عام ته دغه کې چې کړی شي فار ایگزامپل دا مو ختم کړلو چې دا کوم نه نه دا
لیټس چې مونږ سره اول بچی حکم دا نو بارډر مکړلو نو بارډر مکړلو اوس په نو بارډر باندې دا ټیبولیټډ فارم دوی خو مونږ سره چې شی په دغه باندې بارډر نشته ځکه غوړم چې دغه نه سراونډډ بارډر جوړ کړم لا په اندغه سټایل کې سره بهارې ته توکم نو اوټ سایډ بارډر فار ایگزامپل مونږ سره او که زه غوړم چې مونږ سره دغه په منځ کې سره فروشي اوټ د باونډري باندې نه یا مونږ سره په دغه شکل کې راشي که زه غوړم چې په لیفټ سایډ یا په رائټ سایډ باندې یا فار ایگزامپل په لیفټ باندې او په سره مو په رائټ باندې په دغه کلیک وکړو په دغه سایډ راغلو بیا ما کلیک وکړو فار ایگزامپل په دغه سایډ اوس مو په دوو سایډو کې او لون دیم غوړم دا اوس مطلب دا چې یو سپیسیفیک سلیکشن ته کې وا پکې راولي نو دا مو په دغه دریو سایډو باندې چې راوستو مطلب دا په دغه ډیټا داسې مختلف قسم فارمټونه به تاسو سره مخې لروتي چې هغه ټیبولیټډ ډیټا یو د مختلف قسم فارمټینګ به اپلای کیږي نو تاسو په خپل باندې داسې کسټمایز کولای شو نو دغه نه علاوه فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو بیرته دلته راغلم دلته مو چې وکړلو دا مو بیرته نارمل کړلو چې نارمل مکړل نو اټومیټیک مو سره ور سره ما کلر چې کړو نارملی دې مون سره په بلیک کې ویو دغه سنگل لاین وی زب چې وکم مو سره الډی سټیبل سلیکټ ته زب په دغه باندې کلیک وکم دې مو سره برته چې شلو نارمل فارم دراغلو واپس چې خپل غله پوزیشن لا بوزي دلته مداس فار ایگزامپل سلیکټ کړلو دلته کو کسي مون سره چې دا څومره دې مون سره د پلین ولا مختلف قسم دلته چې ګور مون سره د بره دا چې دا پلین مختلف مطلب دا چې پلین کې مون بیا پراپرټی نشو اپلای کولای کومي پراپرټی چې دا مون په دغه سیټ باندې وکړي دا پلین کې بیا مختلف قسمونه دې ټیبل ولا دا تاسو د ځنه د پلین مخستای شو او چې کوم گریډ دې په گریډ باندې به مون سره مختلف قسم سټایلز دي چې تاسو په خپل باندې دې وکړل چې کوم په مطلب مونږ غوړو مونږ په اپلای کولای شو خې دغه نه علاوه کوم ګو کو سوده فور ایگزامپل په دغه کې به داسې څه خبره نه وي خدا فارمټ چې کوم پینټر دی فور ایگزامپل په دغه کې کدا فارمټ پینټر دی دا بارډر پینټر زیر ته بیا دلته دغه مخ کې چې وکم دمو فور ایگزامپل سلیکټ کړلو سلیکشن نه بعد بز دلته راوشم زب دغه لا لیټس چې مو ولا دا سټایل ور کړلو دا سټایل مو ولا ور کړلو دلته بزرا دغه لا کلرم فور ایگزامپل چې کړلو کلر مو ولا لیټس چې دا سور کلر مو ولا کړلو دلته بزس فور ایگزامپل راوشم په دغه کې مو لیټس مو دا یا فار ایگزامپل دا بارډر چې کوم ټاپ ته په ټاپ باندې مو دا ولاګالو سلیکټ د سلیکشن مو نو وکړې ځکه په ونه لګېدو سلیکشن مو په وکړو په دغه کلیک وکړلو په دغه باندې دا ولاګېدو اوس زه غواړم چې زه بغیر دغه د سلیکشن د تلونه زه په چې شی وکم په دغه باندې دا چې کوم سټایل دی دا سټایل زه کاپی کوم او په دغه باندې مو سره چې وشي لاندې راولم دغه لپاره مونږ سره بارډر پینټر دی په دغه باندې مو کلیک وکړلو فار ایگزامپل چې دا کوم دا فونټ دی دا مو کاپی کړلو دلته مو چې وکړلو دلته مو راخ کو داسې مو سره چې وښولو کلم چې په بارډر باندې کوم قسم سټایل ته اپلای کی او بارډر سټایل کاپی کې یو لپاره چې استعمالیږي دا پینټر دا بارډر پینټر استعمالیږي فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا مو په دوزه کې ور کړلو په دوزه کې مو ور کړلو په دوزه کې مو ور کړلو دا اوس مختلف داسې ټیبل خو پکې نه وو دا مله مونږ په خپل باندې پکې یو سټایل ولا جوړ کړلو کلم چې تو غوړې چې مختلف د خپل مرزي مطابق سټایلینګ وکي پکې یغه لپاره مونږ سره یو سټایل په یو ځای باندې په یو سیلې اپلای کا او په ټول ټیبل کې که پروي اپلای کې که په کوم ځای کې فار ایگزامپل زید شي کوم هوریزنټلی مداسې می اپلای کړلو نو مو سره دلته می اپلای شولو نو په دا طریقه باندې مونږ سره دا په چشي باندې کیږي دغه لپاره مونږ سره استعمالیږي بارډر پینټر په بارډر پینټر مله چې په بارډر کوم قسم پراپرټیز اپلای کوم او زه غواړم فار ایگزامپل دا مونږ کاپی کړلو فار ایگزامپل چې کوم لاسټ دا مونږ کاپی کړلو دلته مونږ مطلب اپلای کړلو کلم چې زه غواړم چې زه یو پراپرټی د بارډر ریلیټډ دلته په خپل ډیفاین کوم آی اپلای کوم او آ کاپی کوم بار بار دغه ځنه سلیکشن ونه کوم په مختلفو ځایونو کې اپلای کوم نو لپاره مونږ سره چې شی استعمالیږي د بارډر پینټر استعمالیږي خدغه نه بعد فار ایگزامپل دا بزک شی کوم دا بز نارمل لا بوزم نارمل لمه چې بوت بو دا ټیبل بټول سلیکټ کم سلیکټ مکړلو دلته بچ شو کم دلته بز دا آل بارډر کم چې آل بارډر مکړو صرف کلر مول نه چینج کړي نور په اپلای شو کلر دی فار ایگزامپل یوندای دلته مس سلیکشن وکړلو په دغه کې چې زه کلیک کم مو سره اتوماتیک دارو سی مطلب په ډیزاین ټیپ کې د چې شي د انزرت د ټیبل سره دا درومي په دې انزرت چې ټیبل سره چې کوم ډیزاین ټیپ دی دا ټیبل چې کومي موږ سره مختلف قسم سټایل آپشن دی مختلف قسم د ټایلز د ټیبل بلټ ان سټایلز دی اېدغه نه علاوه شیډینګ شولو بارډر سټایل شولو او بارډر پینټر شولو دا مختلف قسم بارډر په دغه کې که څه خبره وینو بیا په تاسو چې کله وګسو او پریکټس وکړو بیا هم پکې پښتنه کړی چې خبره نه ده زه به روشم دلته لی آؤټ ل ځکه چې دام د دغه انزرت د ټیبل سره تړل شوی شاید اوس که زه دا وکسم نو مو سره فار ایگزامپل په دغه کې مو وخت چې سلیکشن کړو نو مو څرنګه سلیکشن وکړو یا نارملی خلک کی زه دا رو سره کم زه نارملی داسې چې کله ټرین نه وینو دغه سلیکشن هم بیا پوره مسله ای
داسې سلیکشن کې یا مثال په تور باندې داسې سلیکشن کې نو دا چې څومره تو ایکسپیرینس وي د ما اوس سره بلد بیا به اسانې ای دغه دپاره بس اسانه طریقه نه وي چې زه بس هغه وکړم او وشي بالکل شته څرنګې شته رابه شي له یو ټیبله اولنی آپشن یې ورکړی د سلیکټ والا سلیکټ کې څه شی ورکړی چې ته څه شی کې سیل سلیکټ کې د هرې خانې ته مونږ څه یو دغه مونږ سیل یو فار اگزامپل زه سیل سلیکټ کوم دلته مې څه وکړلو کلیک مو وکړلو په دغه باندې مې کلیک کړو ما سره څه وشو په کوم سیل کې چې وي تاسو سره ډایرکټ کا سلیکټ شي فار اگزامپل دلته مې کلیک وکړلو زه دلته راغلم فار اگزامپل کلیک مو وکړلو ما سره دا مطلب دا چې اکټیو سیل چې په کوم کې ته وي او ته چې زه دا سلیکټ کوم بغیر دغه لاتلو نو سلیکشن لور شو په باندې کلیک وکړ دا سیل هغه سیل بیر سره سلیکټ شي اېدغه نه بعد مو سره چې شي سلیکټ کالم اوس دغه مونږ سی دغه مونږ د ورټیکل چې شي وي دغه کالم یې فار اگزامپل دلته مو کلیک وکړلو مطلب په دغه کالم کې زه یم زه سیل نه بلکې دا کالم سلیکشن غواړم په بازټینګ کې مونږ ته ریکوایرډ وي کلیک مو وکړلو مو سره چې شي وشو دا کالم سلیکټ شولو فار اگزامپل مو سره په دغه پوزیشن کې یم دلته راغلم دلته مې شي وکړو سلیکټ مو وکړو مو سره سلیکټ شولو وخت مونږ رو سلیکټ کاله فار اگزامپل دا رو زه غواړم چې دا رو سلیکټ کم دغه پر ابزه دلته سلیکشن لاروشم زه به چی باندې کلیک کوم سلیکټ باندې کلیک کوم نو ما سره رو سلیکټ شو مطلب دا چې په کوم ځای کې په دغه کې زه کلیک کوم دلته ما کلیک وکړلو زه راغلم د چې سلیکم رو سلیکټ کوم ما سره رو سلیکټ شو مطلب دا او زه چې کوم زه غواړم چې ټیبل سلیکټ کوم نو دا پر ما سره سلیکټ ټیبل غون ټیبل ما سره سلیکټ شو نو دا مندا پراپرټی دی بس پکې مطلب یو روب وی یو سیل وی یو کالم وی نو دا ټول یا به مکمل ټیبل چې کوم شیم ته سلیکټ کوي په لی اوټ کې پچشي کې په سلیکټ کې د موږ سره پوسیبل دی اېدغه نه بعد موږ سره چې د ګریډ لاین ویو د ګریډ لاین ویو فار اگزامپل په دغه باندې مو کلیک وکړلو نورمالي ګریډ لاین ویو پر بز دلته چیرته لاړ شم په دغه باندې بز اپلای کم یو پراپرټی دا چې کوم ګریډ لاین ولا دی نورمالي دغه نه خلک یې دا خو کار نه کی دا کار کی خو مطلب د دغه پر لیټ چې مو دا ټیبل سلیکټ کړلو دا ټیبل مو سلیکټ کړلو زه چیرته راغلم لی اوټ لبیا راغلم دلته مو پچی شي باندې په دغه باندې کلیک وکړلو مو سره تاسو کتای شو چې شی به کیږي هغه چینج پکې را درومي دا لیټ چې دا کلر بوله زه چینج کوم بلی آپشن به پکې واخلم فار اگزامپل مو دا سلیکټ کړلو بهر مته کلیک وکړلو دغه ځنه مو سلیکټ کړلو زه اوس راغلم چیرته لی اوټ لراغلم په لی اوټ کې مو سره دا لیډی سلیکټډ دی دا مو ختم کړلو فار اگزامپل مو سره چی شولو په دغه نارمل فارم کې داسې شکل کې راغلو اوس دا څه په دغه شکل کې راغلی فار اگزامپل دلته چې دا کوم ملټیپل کریکټرستیک مو سلیکټ کړی دی دا بینډډ رو او بینډډ کالم دا مو ته ختم کړلو فار اگزامپل زه پکې صرف دا اچوم مو سره په دغه شکل کې وي اوس مدا سلیکټ کړلو فار اگزامپل دغه نظر راغلم دغه نه بعد زه چیرته راغلم لی اوټ لراغلم په ګریډ ریویو باندې مو کلیک وکړلو نو مو سره څه کیږي دغه په منځ کې څه وشو ګریډینګ وشولو دا تاسو ته خوري په دغه ځای کې نو په دغه لپاره موږ سره نارملی کلام دام په پلین ټیبل باندې دا پراپرټی نه اپلای کیږي دا کوم مثال په تور باندې اوس مو الریډی دلته څه اپلای کړی دی په دا ګریډ لی اوټ مو په اپلای کړی دی دلته ډیزاین لروسم په ډیزاین کې مختلفو ټیبلو باندې دا مختلف قسم افیکټ وي مختلف قسم افیکټ څه کوم قسم ټیبل سلیکټ کوي دوه موږ مطابق تاسو سره څه کیدا چې کوم موږ ګریډ لاین په اپلای کړی دی د ګریډ لاین ویو موږ سره دلته مختلف قسم افیکټ د مختلف دا چکم سټایلز دی په دغه باندې وی خیدغه نه علاوه که فار اگزامپل زلی اوټ لراشم دلته موږ سره څه پراپرټیز دی په دغه باندې چې ما کلیک وکړلو نارملی دا موږ سره کلم چې فار اگزامپل دغه پر بزی یو نوې پیج واخلم دلته بز چې ولیکم زب ولیکم ار ای ان ډی او فار اگزامپل دلته مو چې ور کړلو مو 100 ور کړلو انټر مکړلو په دغه باندې مو سره رینډم ټیکس جنریټ شولو زه غواړم چې دغه په سٹارټ کې فار اگزامپل دلته راغلم دلته مې کلیک وکړو دا مې آنلاین راکوس کړلو په دوزه کې زه انزرشن وکم د چشي ولا د یو ټیبل والا فار اگزامپل مو دلته چې وکړلو دا یو ټیبل یا مطلب دلته مو په انزرټ باندې انزرټ مو والو په انزرټ باندې فار اگزامپل دلته مو چې وکړو اټو فټ مکړلو مو یو وړو کې ټیبل ما اټو فټ هغه چې مطلب اټومیټیک دا مو سره فار اگزامپل شې مکړلو دا مې 10 کړلو 15 د پکې کالمونه یې 10 د پکې رو وي دا به اوس یو وړو کې سایز ونیسي چې زه پکې ډیټا اچم اټومیټیک په مو سره غټیږي دا مې فار اگزامپل اوکې کړلو دې ته تک اتای شي مو سره یو وړو کې ګوره په دغه کې زه څه ډیټا اچم دا مو سره اټومیټیک شي کې په خپل باندې اډجست کیږي نو دغه ته مونږ اوس د غوړم چې دا چې یو کم دا اوس کو کې سیدا په خپل باندې په کوم سیډ راغلی دی مو سره په لیف سایډ باندې راغلی دی که زه دلته لی اوټ لراشم او په لی اوټ کې پراپرټی باندې کلیک وکم نو دلته تاسو کتای شو مو سره کوم یو سلیکټډ دی مو سره سلیکټډ دی په ټیکس باندې لیفټ که زه په سنټر راوالستل غواړم بازټینګ کې مونږ ته ریکوایرډ وي چې رای ولو فار اگزامپل دا ټیکس کوم دا چې کوم دی دا بز چې کوم دا بز اوکې کوم چې اوکې مکړو مو سره چیرته راغلو سنټر لراغلو
او پاس دراغلم فار ایگزامپل په دغه پراپرټی باندې مکلیک وکړلو زه غواړم د مو سره چیرته راشي د په دغه سایډ باندې رو پر رائټ سایډ باندې راشي اوکې مکړو پر رائټ سایډ باندې راولو خلک یونده سره راکوږي روی ولی ایڈجسٹمنټ نه کیږي هغه سې نو هغه پر الریډی دلته بلټین د پراپرټی شته خدا صرف چته پته نه لګیږي دا فار ایگزامپل مو چې وکړلو لیټس په دغه ټیکس په نامانس کې چیرته راوستل غواړي په دغه باندې مکلیک وکړو چې موږ ته ټیکس مطلب ټیبل د ایلی دی لته دی لیکلی په مانس کې دی ټیبل راشي دا مو اوکې کړلو دا کوم مثال په تور باندې زوس شي کاند دلته مانزله راوړ ما لیکل به اتوماتیک ایلی دی په خپل باندې درومي نو دغه لپاره موږ سره کوم یو آپشن دی دلته په پراپرټی کې موږ سره دا چې کوم فار ایگزامپل او دا کلم چې کوم ځای کې بای ډیفالت وینو دا فار ایگزامپل مو چې کړلو نان مکړلو دا مو سره بای ډیفالت په نان کې په کوم ځای کې را درومي په دغه سایډ کې را درومي نو دا مختلف قسم پراپرټیز وو چې موږ پکې چې وکړ په دغه ټیبل کې وکتل دا ډراش ولو چې دا کوم نور پراپرټیز دي دا به ان شاء الله زکه چې پی یو اورس خو به زه شوري په وکم کړ کړ به په تیر شم خو بیا به تاسو له لګه چې پریکټس را پسې وکم ان مقصد دې زکه چې وګت سمې سرم پاتې دی او چې دا شیم خو وکړو په پاورپوینټ کې ایکسل کې بیا هم شې نه ډیر دي په پاورپوینټ کې په پاورپوینټ په دوه کلاسو کې ختمیږي کې درچ شې نشته دی مین دا انتهایی اهم دی یوز ایم ډیر زیات دی حالانکه مو ټیبل ولا ټیپ کړي او قدم به کې پریږي وای تاسو برنه په پویم نه وای او دا شتم نه تاسو په کورس کې خو ما وګڼل چې دا کې دی شي چې خیالم کړی چې ضروریم دي دا شي نه ځکه چې دا به تاسو لپاره ریئل لایف کې رودرومي نو چې په ریئل لایف کې تیو مسله په یو شي پیږي چې زه په پیګم نشم حل کولای نو هغه بیا هیڅ فائدہ نه شو نو دغه چې دا بقایا کوم ټیپس دي یا ریبنز دي دا به ان شاء الله په نیکسټ سره کې مونږ بیا وکړو